وام چې یار خواینه کې په سرلی زرغونول شو سوال زما د زړه چې په قرار آشنا غلی شو او سل زما سوالونه په سل رنګه کې دا سوال یو یو خو د ناتر سکو یسلو کې منلی شو او استاد نظر غشو مې زړه وروسته په کې ودرېده خوښې و دا کور کې مې بهر ترې راوتلی شو او ستا غزالۍ سترګې که آشنا راته رامخ نه وي غومبه زه شاعر خو کله ما غزل لیکلی شو او ته هم ورته رالې د دنیا هم ورته مخه شوه زړه خو د حمزه ورکوټه کور خو اوس کلی شي او شوګیرې د خپل زنګون د پاسه خوند کوي او د خوب د پاره ستا زنګون په کار دی او په سبا سبا دې زه دومره مین کړم چې په هر سبا مې ستا پرون په کار دی سویل شوی.